د لوی خدای په نامه السلام علیکم. د افغان امنیتی ځواکونو د تلفاتو ډیریدل خلک اندېښمن کړي دي. د افغانستان امنیتی ځواکونه هڅه کوي چې له هېواده د نړیوالو ځواکونو په وتلو سره د دوی تشه ډک کړي. خو دا په داسې حال کې ده چې ویل کېږي د امنیتي ځواکونو تلفات ډیر شوي او په 2012 کال کې ویل کېده چې په هره میاشت کې نږدې 300 افغان سرتیري خپل ژوند له لاسه ورکوي، چې دغه مسله خلک د امنیتي ځواکونو پر پیاوړي پاتې کېدو هم اندېښمن کړي دي. افغان ځواکونو ته د امنیتي مسؤلیتونو د لیږد څلورم پړاو پیل شوی. د دغه پروسې مسؤلین او حکومت په ټینګار سره وایي چې امنیتي ځواکونه د دې توان لري چې د هېواد امنیت ټینګ کړي. همدارنګه ولسمشر حامد کرزي له امریکایي ځواکونو وغوښتل چې د هېواد له کلیو او بانډو څخه ووځي، خو داسې نیوکه کېږي چې له دې ټولو څرګندونو او هڅو سره سره د امنیتي ځواکونو پر تلفاتو باندې فکر نه کېږي او یا هم هغه سرتیري چې خپل ژوند له لاسه ورکوي د هغوی کورنیو ته چند پاملرنه نکیږي. زه شاپور بختیار یم او تاسو د تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. په دې خپرونه کې راسره میلمانه دي د ولسچر کې د امنیت داخلي کمیسون مشر میرداد خان نجرابی او د ولسچر کې غړی ښاغلی عبدل جبار قهرمان. تاسو ستړي مشئ، بس بخیر راغلی. زموږ د خپرونې بل میلمه د امنیتي چارو کارپوه محمد یوسف امین ځازی دی چې په لاره کې له موږ سره به یوځای شي. نجرابی صاحب، در آغاز به شما قسمی که مردم عادی افغانستان نگران هستن از افزایش تلفات در بین نیروهای امنیتی، شما هم کسی که مسئولیت یک کمیسیون امنیت داخلی در روسیه شرکت دارین، با می نگرانی ها هم باور هستین؟ شما هم نگران هستید یا خیر؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام و ادب خدمت شما و بینندگان محترم تلویزیون، می خواهم در رابطه با عرض برسانم که افزایش تلفات نیروهای امنیتی نه تنها نگرانی را در بین مردم جامعه بخصوص سطوح بالا پایین متوسط جامعه اضافه ساخته که با گذشته هر روز این نگرانی ها بیشتر شده میره، که متاسفانه تنها در سال که گذشت به حساب سال میلادی تلفات نیروهای اردوی ملی حدودا به 1050 نفر میرسید که این رقم واقعا خیلی نگران کننده است. و موضوع دیگه ای که قابل نگرانی هست عبارت است فرار از صفوف نیروهای اردوی ملی و نیروهای امنیتی افغانستان هست، که این هم خیلی نگرانی را نسبت به سال 2014 و انتقال مسئولیت های امنیتی به نیروهای از نیروهای ائتلاف بین المللی به نیروهای امنیتی افغانستان یک سلسله چالش های بسیار جدی را به وجود آورده و نگرانی های عمیق هم مردم و هم دولت مردار در قبال داره. باور یقین و نظر ما فکر میکنم که باید در راستا با یک مدیریت کارا دقیقا در راستا توجه جدی صورت بگیره. آنچه که با گذشته هر روز ما میبینیم از نحوه اجراعات نیروهای ارتش ملی یا نیروهای پلیس ملی و امنیت ملی، که با گذشته هر روز میبینیم نیروهای ائتلاف بین المللی جایشان با نیروهای امنیتی افغانستان خالی میکنن و در نحوه اجراعاتشان و در جابجا شدن نیروهای امنیتی افغانستان در پایگاه ها و در بیزایی که از اونا توسط اونا ساخته شده، بله، و در عملیات هایی که صورت میگیره مردم افغانستان جدا نگران هست. چنانچه ما به طور مثال گفته میتونم که روز دو سه روز قبل در ولایت کاپیسا عملیاتی وجود داشت که نیروهای امنیتی افغانستان به خصوص پلیس ملی تعدادی از مخالفین مسلح دولت افغانستان در یک خانه محصور کرده بودند. اما متاسفانه با در نظر داشت تماس های مکرری که از طرف مسئولین رده های پایین به مقامات زیرساخت دولت افغانستان در سطح بالا، چه از امنیت ملی، چه از وزارت داخله، چه از وزارت دفاع، اون امکانات لازمی را که باید می داشتن نداشتن. متاسفانه او عملیات به پیروزی نه تنها نه انجامید بلکه به ناکامی انجامید. بله آقای نجرابی، چه قسمی که شما مسئولیت کمیسیون امنیت داخلی ولسچرگ را دارید، آیا وزارت داخله و سکتورهای امنیتی پالیسی یا استراتژی به خاطر ازی دارن که نیروهایی که فرار میکنن یا نیروهایی که کشته میشوند تا جای از اونها را دوباره پر کند؟ حالا گفته میشود که پلیس ملی به 150,000 یا 150,000 نفر میرسد، اما این خلام پر شده پالیسی برش وجود داره؟ چقدر که فرار میکنه، چقدر که کشته میشوند تا جای اونها پر شود؟ از لحاظ کمی نیروهای امنیتی افغانستان وقتی ما را دقیقا مورد مطالعه قرار بده میبینیم که نیروهای امنیتی اردوی ملی، نیروهای پلیس ملی و دستگاه استخبارات امنیتی ملی افغانستان در حدود 400,000 نیرو
میرسه که یه لحاظ کمی قابل ملاحظه است. اما این خود چیزی که است در لیست است که ثبت شده، این که چقدر فرار کرده کشته شده، اما از لحاظ کارایی و بله. از لحاظ مدیریتی و از لحاظ تسلیحاتی قابل عزیز که باید دقیقاً یک بررسی شود، بازنگری شود که چرا با در نظر داشتی که نیروهای امنیتی افغانستان سه برابر نیروهای ائتلاف بین‌المللی از لحاظ کمی در سطح بالا رسیدن ولی از لحاظ کارایی توانمندی ندارن، این برمیگرده به مدیریت کلان دولت افغانستان بله. و از عدم دلسوزی و رسیدگی به خانواده های شهدا و از عدم توانمندی و موجودیت فساد اداری گسترده ای که در ارگان های امنیتی افغانستان وجود داره، متاسفانه روند عملیات و روند تاثیرگذاری بسیار مثبت کن ساخته و متاسفانه دولت افغانستان به چالش گرفته. تشکر. پس دیگه ان شاء الله برمیگردم. قدرمن دوستان و زمنگ د خبرونی بل میلمه د امنیتی چارو کارپو محمد یوسف امین زازه هم خبرونی ترغه. ستړی مشه زازه سره خیر اخلي. بخنه غوړم چې له وخت شو طرف دی. قهرمان سه څه فکر کوي چې نړیوال ځواکونه چې په افغانستان کې شتون لري د دوی چارواکي او مقامات وایي چې طالبان اوس ضعیف شوي دي، امنیتي پیښې کمی شوي دي. لبل خوان د افغانستان د حکومت چارواکي هم دا خبره کوي چې افغان امنیتي ځواکونه د دې توان لري چې امنیت ټینګ کړي او که خارجیان وسی کنو وسی دوی کولای شي چې د افغانستان وساتي. اما په دې باندې څوک فکر نه کوي چې پاره میاش کې چې دومره امنیتي ځواکونه وژل کیږي، آیا دا یو لوی بحران نه دی؟ دا د څیړلو وړ نه دی چې حکومت باید ورباندې فکر وکړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی د لیدونکو د تلویزیون او میز میلمنو ته تاسو ټول ته خپل سلامونه وایم. شاپور جانا که د دغه خلکو خبرو ته موږ کښېناستلو، دغه د دوی اطمینانونو ته موږ کښېناستلو، نو دا داسې معنا لري لکه موږ چې په یو لوی توپاني دریاب کې پر یو تخته باندې بس ځان خدای ته وسپارئ، دې توپان ته مو وسپارئ. دوی په خپلو خبرو کې صادق نه دي. هر شی د ځان دپاره خاص تدابیر غواړي. زه هغه څوک وم، دوهم بریدمن صاحب منصب فارغ شوی یم، اخرنۍ رتبه مې تورن جنرال، د قمانداني بلوک د 18 کسو مې شروع کړی و، اخرنۍ پرسونل مې 1800 کسو. د وطن په ډېرو لویو معریبوي فعالیتونو کې زموږ قطعاتو ونډه لرلې. زما په ټول ژوند کې مې په 10 کاله کې نه په یاد کېږي چې ما دې پر یوه ځای باندې نه لپاره تلفات ورکړي په یوه فعالیت معریبوي کې. دلته په مدیریت پورې اړه لري چې ته څنګه د قوا استعمال کوې. زه پر دې باندې بحث نه لرم چې زموږ دغه 200,000 خلک د اتوارمندي نه لري یا د 350,000 خلک د اتوارمندي په خلکو کې ګناه نشته. زه باور لرم یو کمپاسکر باندې نه دی، دوی په تلفاتو باندې دی کنه، چې مدیریت سالم نه وي طبعا تلفات به ډېریږي. ستا مدیریت پر استعداد نه دی ایجاد سوی. دا خلک خو لیونی نه دي چې 40 کاله 40 کاله په یو چا درس وایي تر ارکان عربیې پورې. دا جنگ یو علم دی، دا یو مکتب دی، دا د کوڅې د سر خبرې و احساسات نه دي. که ته نن دا خپل په اصطلاح باندې امنیتي سکتور عامه جانبه وګوري، په لویه برخه کې بې سواده انسانان د نورو مسایلو پر بنیاد په یو مدیریت کې راغلي دي، د یو سهم پر بنیاد، د یو بل خیشو خاله پر بنیاد باندې، په پرسونل کې، په کمیت کې، په تخنیک کې هیڅ دغه نشته. که په دې پرتله پرتله کوي طالبانو قوت او د دوی قوت، دغه قوت په هر لحاظ، هم په انساني لحاظ، هم په د تخنیک په لحاظ 50 برابره د هغو په مقابل کې دی. دا چې موږ تشویش د دې سره لرو چې دغه به مکمله پرکی دا به نه وي، هغه به پر یو موټرسایکل په دوی پسې راځغلي. دا زه وینم، دا ماته په دې سترګو ما لیدلي دي. وخت کې چې انګېزه ته څنګه یو چاته ورکوې؟ یو خو موږ همیشه پر میزو باندې شاپور جانه بحثونه کوو چې دا وایي چې انګېزه ستا ووطن قربان موسم. انګېزه هغه وخت ده چې ستا هر پر د جامې په دې وطن کې، دا وطن د ځان څه وخت بولي چې په دې وطن کې د یو شي حق خو ولري. دا اوس ستا هغې چې مړ شو. یو مزدورو تللی و، یو ځای ولاړو، پیردارو مړ شو. ابل ورځ مې یوازې د ځان سره چورت وایي، ولاړم د رئیس جمهور سره دې کښېناستلی یم، د وزیر دفاع سره دې کښېناستلی یم، د وزیر داخله سره دې ګرځ ما ژغاوي. داسې مثالونه مې ورته راوړي. ما ستا قربان شم چې دا خپل 200,000 اردو مثال زه لرم، 200,000 اردو لرم. اوس د چا د ضرورت له مخې 5 روپۍ معاش ورکول کېږي.
نو مال چې څلور پنځه ډالر د میاشتې ځنه وګرځوم چې دوی خپل دپاره په ذهن ورته ورکړم چې خلکو دا ستاسو د شهید کور دی، دا ستا د عزت کور دی. نو دغه منصبدارو عسکر ته پنځه ډالر موږ یو میلیون ډالر هره میاشت په لاس راوړو. نو که زه ورته راولاړ شو د دغه دوو غرو په مابین کې دا د باغواشته چې راتیر شي دلته چې پخوا زموږ وصلتونو نن دلته وصلتونو ته ضرورت نشته، ته دغه ځای ډیزاین که مارکیټ یې که دغه یو میلیون دوه میلیون نور سر په جویي م وکړه، دلته هر شهید ته یو دوکان کیلي بیا ورکړه پلار ته، چې هر یو ګوټ سوړون سو د یو دوکان کیلي ورکړه چې هغه بیا لس زره پنځلس زره د میاشتې محور معاش ولري، هغه په دې باندې چې ووایي ولا رښتیا هم دا وطن زما دی، زه باید د دې وطن ځان قربان کړم. نو دلته به بیا د خلکو سره انګېزه پیدا شي چې زه په دې وطن کې د کور خاوند کېدای شم، زه په دې وطن کې د عزت خاوند کېدای شم. فکر کوئ منظور مو دا دی چې اوس عسکري لکه مزدوري غوندې دی، تر څو چې ژوندی جنګېږه روزمز تر کوي کله چې مړ شي یا معلوم شي سوال په دې کې نه پاتې کېږي، نه دې څوک د متقاعد په غم کې دی. اوس ګوره دغه سړی چې بدې اخیستې دی، څوک تیل خرڅوي، څوک مرمۍ خرڅوي، چې لاس یې پر برسې موټر هم خرڅوي بایسکل، علت څه شی دی؟ دی نه دی مطمئن په دې باندې، وایي که زه زوړ شوم تقاعد شوم څه به کوم، چا د تقاعد متقاعد غم خوړلی دی، وایي چې مړ شم زما کونډه به څه کوي، که زخمي یم څوک به مې څنګه کوي، که ګوډ یم شل یم څوک مې چیرې غم خوري. وخت کې چې معامله دغسې ده نو دلته انګېزه په خپله نور اصلا سوال نه پاتې کېږي چې انګېزه باید وجود ولري. انګېزه فقط پر یو شی ده چې څه کولی شم تر ماښامه پورې، که موږ د دې کار دپاره بنیادي کارونه کړي وای دا اوس ګوره دوی وایي موږ دا مسؤلیت پر غاړه اخلو. شاپور جان زه دا ستا د تلویزیونه دوی ته وایم که دوی د دوو ورځو د تیلو دپاره تدبیر نیولی و په ګرد مملکت کې، دا اوس وګورئ د یو موټر شپېته پیسه ده پکس، دا اوس ستاسو وسایط معریبوي غیر پال او یا پالش دي، څلوېښت پیسه ده قابل د استفادې دي، د یو ګسکټه څه دي هم موټر ولاړ دی لوی ماریبوي ټانګ دي ولاړ دی، که سړی په اوم کور ننوځي یعنی یو کال بعد چې دا دوی مسؤلیت ته موږ درووي چې اصلا وجود نه لري. مننه کوم، نور مسایل ته بیرته ګرځم بس که ورباندې انشاءالله. ښاغلی ځازی څه فکر کوئ چې آیا د امنیتي ځواکونو په منځ کې د تلفاتو ډیرېدل په مورال باندې په امنیتي لحاظ څومره تاثیر لري چې نورو مورال باندې تاثیر وکړي، یا هغه خلک چې غواړي لاړ شي د امنیتي ځواکونو لیکو ته د هغوی زړه ووهي چې څه کومه چې زه ځمه دلته؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لار څه نه مخکې تاسو ته او درنو مېلمنو ته او د لمر د تلویزیون ټولو لیدونکو او کتونکو ته خپل احترامات وړاندې کوم. بیا به تاسو په دې سوال په ځواب کې جنرال صاحب خبرې وکړې، دوست به هم څه لږ ناوخته راغلم. ګورئ پارچې شي کې نه تنها په نظامي کې، خصوصا په نظامي کې په اردو کې یو افسر یو سرباز ته مورال د دې هر څه نه مهمه ده. زموږ اردو فعلا موږ نشو کولای چې د جنګي مورال لري، نه تنها داخلي مشکلات امنیتي مسایلو ته، حتی د خارجي مشکلاتو مسایلو ته هم دوی هغه څه عالي مورال خاوندان نه دي. او بله موضوع دا چې اردو کې څومره تلفات کېږي، که چیرته موږ دا بحث دغسې بررسي کړو چې یو برخه داخلي مشکلات دي، داخلي دښنه دي، او بله برخه د اردو دپاره هغه خارجي مسایل دي، خارجي دفاع ده، د تمامیت ارزي ده. بله موږ د موږ اردو فعلا که د تجهیزاتو نه وګورئ، که پولیس مو وګورئ، امنیتي ارګانونه مو، د داخلي مسایلو لپاره موږ پوره هر څه لرو، مګم د خارجي مسایلو لپاره چې موږ خپلې تعامیت ارزي نه دفاع وکړو، موږ ویلی شو چې د سلو فیصد نه تقریبا موږ په حدود د شپېته فیصده بلکل بلکل بل شکل د جنګ فرق کوي. که چېرته زموږ حکومت، زموږ دولت او یو فرد د دغه ملک یو سرباز ځان دومره په دغه وطن کې خوندي وګوري او دا وطن د احساس کړي چې دا ما وطن ده، او د ما پښتنه کېږي، ما د بچیانو پښتنه کېږي، ما د فامیل پښتنه کېږي، او دغه شهادت دغه مرګ ځان ته افتخار وګڼي، چې هغه نو زه فکر کوم چې دلته څومره تلفات دا مهمه نه دي. خو چې که چېرته داسې حالت وي چې دای ځان ذلیل وبولي، دای ځان ناتوانه وبولي، او د ده پښتنه ونه شي، د ده عزت ونه شي،
او په حکومت او دولت کې فقط اې د وظیفه دی چې صرف غله ساته. زه ډیر تعجب کوم زه همیشه دغه بسونه دوستانو څخه کوم چې مونږ اردو او د مونږ پولیس دا ملامت نه دي، کدرونه سربازان افسران جنرالان دا ملامت نه دي. دوی راغلي دي اکثریت د دغه په خاطر چې دغه څو روپۍ دوی ته پیدا شو، خپل د ماشومان خپل هغه وساتي، دوی ته د مورال چا ونه ښودلو. زه داسې فکر کوم چې دوی افغانستان نه ساتي. زه همیشه وایم چې تاسې غله ساتئ، تاسې په افغانستان کې چپاولګر ساتئ، تاسې قاچاقبر ساتئ، ځکه چې سیستم دغه شی ده. نو په دغه سیستم کې هیڅکله نشو کولی چې مونږ د اردو د یو قوي مورال خاوند اوسو. بل اما فکر نه کوئ ځاځی صاحب چې عسکر به د مورال خاوند وي کله چې هغه دریشي اغوندي او دومره تلفات ورکوي؟ یوازې په 2012 کال کې کوم رپورټونه چې نشر شوي 1050 کسه ملي اردو سرتیري وژل شوي دي. دا په دې معنا ده چې هغوی هم مورال لري، هم انګیزه لري، هم جنګیږي چې تلفات ورکوي. بختیار صاحب بخښنه غواړم، مون یو شکل د جنگ ده. دغه جنگ چې اوس فلم په افغانستان کې دغه یو جبهي جنگ نه ده، د تلفات ډیر زیات دي. د جنگ په حساب د دوړو ډلو ټپلونه جوړ شوی دغه دی، مینونه دي او زیاتره تلفات دغې نه دي. که نه داسې جبهي جنګونه نشته. اوس که مونږ مثال د تروریستانو ته د افغانستان دښمنو ته فکر کوو، د هغو موجودیت په دغه هغه کې ډېر کم ده، تعداد یې ډېر کم ده. لیکن مونږ اردو او پولیسو او امنیتي ارګانونه تعداد دوی ډېر زیات دي. دلته در مورال نه لري دغه عسکر چې دومره تلف کوي. عسکر بېچاره مورال نه لري که دلته مخکې بل شي باندې بحث وشو. نجرابي صاحب ورته اشاره وکړه چې مدیریت کې ستونزه ده. نه نه نه، زه ګوري هم د مدیریت موضوع یوه بله ده. زه یو افسر یم، تاسو یو افسر هم یاست، تجربه هم لرئ. فکر نه کوئ کله چې تلفات ډېرېږي مشکل په مدیریت کې وي؟ مدیریت نه یې چې تلفات ورکوي. مونږ په اردو کې، مونږ پولیسو کې، مونږ ملګري دي، صنفیان مون دي، جنرالان دي، ډېر تکړه تکړه خلک دي، ډېر بااستعداده خلک دي، ډېر قوي مدیریت لري. داسې سړی نشو ویلی چې هغه مدیریت نه لري. خبره به بل ده، هغه خپله په تشویش کې دي، همغه جنرال صاحبان، همغه افسران، هغه په تشویش کې دي چې دا څه رقم سیستم ده. د تلفاتو دلیل په څه کې دی؟ عسکر ملامت خپله؟ تلفاتو دلیل دا ده چې زه که ځان د یوه سرباز په هغه حساب کوم، محاسبه کوم، اما مورال نشته، قطعا اما مورال نشته. د مورال لپاره څو مسایل مهمه دي. اول خو د حکومت دغه د کانټراکټ په شکل چې سربازان راغلي دي، چې دوی نه احساسوي چې د وطن موږ ده. بله، د سربازان همدا اوس هم تاسو فکر وکړئ په قطاعاتو کې، همدا اوس د تاجک خبره شته، د ازبک خبره شته، د پښتون خبره شته، دغه مسایل شته دي. تاسو فکر وکړئ چې یو قومندان چې وخت جنګیږي، خاصه ډله ورته جنګیږي، بیا خبره مدیریت ته لاړه نه؟ ما خو عرض دغه دوکو چې سیستم زه هغه افسر چې قومندان د فرقې دی یا قومندان د قطعې دی، که نه په سر دغه لري، دغه یو سیستم سره لري. دغه جنرال صاحب، دغه قومندان صاحب فرقې ماته ما هم صنفیان مې دي، ملګري مې دي، دا ټول زه پېژنم. د جنرال صاحب هم ټول دغه ملک یو، دغه دوی خپله په تشویش کې دي، دغه سیستم له په تشویش کې دي. مونږ بحثونه لرو، مونږ خبرې وسه لرو. مشکل په سیستم په کوم ځای کې دی؟ سیستم مافیایي سیستم ده. تاسو خپله فکر وکړئ چې سیستم چور کوي، سیستم رشوت خوري، سیستم غصب کوي، زنه چا سره وجنګي. دا مشکل په سیستم کې دی، مشکل په اشخاصو کې دی. بیا هم دا سیستم اشخاصو راوسته دی، ډلې راوسته دی، دغه یو خو مشکل خو په بیا هم اشخاصو کې لړ چې دغه سیستم رامنځته کړی. دا خو واضح خبره ده چې سیستم د هر څه د شخص نه کیږي، د افرادو نه کیږي، د کادرونو نه کیږي، د مسؤلینو نه کیږي. دا واضح خبره ده. لیکن زه هغه افسر، هغه سرباز رښتونی زن نشو ملامتولی، شته دي، مورال لري. د دومره چې جنګي هم، د هغه خلک جنګيږي چې هغو سره احتاسه دي وطن یو هغه شته ده. مګر دا چې موافقت ولې نه لري، دا ولې دوی نشي کولی چې د دغه واړه دښمن په مقابل کې دوی داسې لاسته راوړنې، داسې قوي لاسته راوړنې ولري؟ علت دغه ده چې مونږ اردو دي، مونږ مسؤولین، مونږ دغه درې ارګانونه چې امنیتي ارګانونه دي، دغه د قوي مورال نه دي. زه تاسو ته په ډېر زغرده ویلی شم چې دوی د رهبرۍ سطح د وطن د فکر کې نه دي. دوی د رهبرۍ سطح د وطن په مورد کې دوی اصلا فکر نه ده کړی. دوی انده غربي پنتون ویلی ده، دوی انده غربي ښوونځی ویلی ده، یا به د مونږ نه درې څلور دورې به یا مخکې یا بوشاته. مونږ یو بل په اردو کې ډېر ښه سمسی پیژنو.
دوی حالت دوی که در آدم مسئله داره که هم دوی سداغ احساس نو کازا بزابتان و هم دخی دوی که داغ احساس نو نن تاسه پو اینترنت که او گوره دخ خلق پلوایی چیز دی فقط داغ جنگونه و شلو داغ و شلو زد داغ مقام تارا ورسدم او که چیر تا منظم اردو وی داغ رنگ کره نوی و سیستم وی دوی بزا فکر کم شاش پزان من نکن نور مسئل تا بیر تا گرزم آقای نجرابی ای باره که پالا شروع شده و انتقال مسئولیت های امنیتی دور چهارمش هم آغاز شده و حکومت افغانستان تاکید می‌ورزد که ما می توانیم که امی پروسه را به پیش ببریم و رئیس جمهور کرزی هم چندین بار گفتند که این پروسه برگشت ناپذیر است. از سوی هم این تلفات اگر استراتژی بر از این جور نشود و سنجیده نشود و هم یک راهکار به میان نیاد تا سال 2014 وضعیت نیروهای امنیتی چگونه خواهد بود؟ به نظر ما صلح و مذاکره در افغانستان، خروج نیروهای ائتلاف بین المللی از افغانستان، انتخابات سال 2014 و به اساس گفته های سفیر امریکا که برای صلح در افغانستان یک اجماع کشورهای همسایه و منطقه ضرورت است، این با هم ربط مستقیم داره. اگر چون این ربط وجود نداشته باشه، از طرف دیگه مشکلاتی که بین دولت افغانستان ظاهرا با ایالات متحده امریکا دیده میشه، به خاطر یا به خاطر افکار عامه است یا واقعی است، هر آنچه باشد این ربط داره با پروسه صلح و مذاکره و با پروسه جنگ. اگر واقعا رئیس جمهوری افغانستان میخواد که چنین اظهاراتی را داشته باشه، بله، در رابطه با انتقال مسئولیت ها که برگشت ناپذیر هست، به این شک نداریم که ممکن برگشت ناپذیر باشه که یعنی انتقال مسئولیت ها صورت میگیره. اما وقتی ما در صفوف نیروهای اردوی ملی میبینیم برعکس نظر دوست ما که مدیریت سطح پایین کارا خواندن، من مدیریت بالای دولت افغانستان و فساد، موجودیت گسترده فساد درون نظام و گرایشات مختلفی که وجود داره با یک نقطه با اینو موافق خواهد بودم. من فکر میکنم که خود دولت است که توانمندی نیروهای امنیتی افغانستان زیر سوال میبره. وقتی او به کمک هوایی نیازمند هست، به کمک توپچی نیازمند است، به کمک قوای واکنش سریع در یک لحظه است که میتونه نیم ساعت یک پوسته امنیتی مقاومت کنه. وقتی او باورمند نباشه، به خاطر تامین معیشت زندگی فامیلش باورمند نباشه، به خاطر انتقال مجروح که در سرحدات روزها باقی میمانند باورمند نباشه، وسایل دولت در دسترس داره، چرا به خاطر بالا بردن مورال نیروهای امنیتی؟ بله، یک سوالی هم که در بین مردم ایجاد شده است که حکومت افغانستان، این مردم میگن که حکومت افغانستان شعار میدهد و یا یک مطلب میگویند که حکومت افغانستان کل خدراب میمونه و میگذرد. اینا میگن اگر واقعا حکومت افغانستان بی باور است که افغانستان خود نیروهای امنیتی افغانستان نگهداری کند، چرا استراتژی و پالیسی ندارد؟ حتی سربازانی هستند که شکایت دارند که 6 ماه رخصتیش پوره میشود، برش رخصت داده نمی شود. یا یک زخمی است که در یک کلینیک تداوی شده نمیتونه، در اونم کلینیک مانده، کسی او را به شفاخانه انتقال نمیده، سربازی که کشته میشه فامیلش در خانه کرایه زندگی میکنه، کسی احوال از او را نمیگیره که همین طفل ازی خانم ازی چگونه زندگی میکند. پس اینا میگن که حکومت افغانستان باورمند نیست، فقط شعار میدهد و وقت میگذراند. من یقین دارم در این نقطه با شما موافق هستم که دولت افغانستان به ایوازی که مخالفین ما حاکمه بکنه، به ایوازی که کسایی که فرزندای این ملت که در صفوف نیروهای امنیتی هستند با گذشت هر روز در یک جنگ استخباراتی با منگذاری انتحار و انفجار از بین میبرن، وقتی دستگیر میشن میبینیم گناهگار و بیگناه را یکسان خطاب میکنن و به عوض محاکمه او کسایی که قاتلین سربازای نیروهای امنیتی ما هستند، میبینیم که در اکثر زندانها و محابس پلیس ما، نیروهای امنیتی ما و مسئولین امنیتی در بخش اردوی ملی هستن قرار دارن که ما شاهدی قضایا بیشتر بودیم. دقیقا یک سرباز به نام سهراب شکایت کرده، گفته از این کده که برید از صفوف ارگانهای امنیتی ایفای وظیفه کنی، گفته خوب است که قاتل باشی یک نفر را بکشی، در زندان هم نان خوب داری، هم جای خوب داری و دیگر از برادر گفتره ها هم میشوی. اما گفته خودش حالا درکی از شفاخانه ها بستر است، می کسی حتی دوای درست برام نمیاره، فقط دوای خواب و دوای درد برام میارن، اما تداوی اساسی گفته نمیشه. ما با شما در این نقطه میخوام یک تذکر اضافی داشته باشم که در ولایت کاپیسا یک سرباز پلیس در اثنای فرار یک دوست که خانه یکی از هموطنان ما را زده بود و فرار میکرد مسلحانه،
ای را هدف قرار میده به عوض از اینکه ای تقدیر شوه و امروز او در زندان قرار داره با اساس ادعاهای بی بنیاد و بی اساس در حالی که در اثنای اجرای وظیفه با در نظر داشت دلایل و شواهد که دقیقاً وجود داره که ای سرباز وظیفه خود را به حسن صورت انجام داده متاسفانه دستگاه عدلی و قضایی افغانستان به حد فاسد است که منفی یک تعداد اشخاص خوبی که متعهد هستند و اشخاص خوب هم وجود داره که ما همهش زیر سوال نمیبریم متاسفانه حق و باطل کاملا گم شده که نیروهای امنیتی ما اکثرا در آقای نجابی چقدر مسئولیت شماست که مدیریت نیروهای امنیتی را مورد فشار قرار بدین و از اینا پالیسی و استراتژی دیداسا بخواین که چرا تلفاتتان بیشتر است برای جلوگیری از تلفات چی راهکار روی دست است چقدر مسئولیت شماست ما روز گذشته نمونه مثال برای شما میگیم که در یک موضوع خاص هم از وزیر صاحب دفاع و هم از وزیر صاحب داخله و امنیت ملی هم تقاضای کمک صورت گرفت شخصا ولی متاسفانه شخص رئیس جمهور حاضر نیست که صلاحیت های لازمی را که به وزارت های مربوطه دارن اعطا بکنه برای وقتی یک سرباز ما در یک ساحه تحت فشار قرار میگیره او شهید میشه او در زخمیش در میدان باقی میمانه او میگه که شما کوشش کنه که بمبارد نکنه کوشش کنه از توپچی استفاده نکنه و اونا حال در یک حالتی قرار دارن که کوشش میکنن فقط خود از گزند صحبت های رئیس جمهور در امان نگاه بکنن من باورم ای است در حالی که کل فرزندان ملت هستند در حدود 400 هزار نیرو ده برابر نیروهای مخالفین در افغانستان نیروی امنیتی وجود داره از لحاظ اقتصادی اگر ما مقایسه کنیم روز قبل یکی از کسایی که از بخش امنیتی به ما اطلاع دادن مخالفین تا یک سال فقط 17 صد کلدار در یک منطقه برای طرف مقابل یا برای مخالفین برای هر فردش توزیع کرده در حالی که ما 9500 10500 تا 25000 افغانی برای سربازای ما برای افسرای ما متوسطش معاش میدیم ولی چرا دولت افغانستان توانمندی نداره که از 1,80,000 معلم وجود داره از این استفاده نمیکنه به خاطر تبلیغ علیه مخالفین دولت افغانستان چه کشورهای همسایه باشه چه مخالفین مسلح دولت باشه بله. از وزارت حج و اوقاف استفاده نمیشه از امنیت ملی چرا درست استفاده نمیشه از نیروهای امنیتی در بخشهای عقیدتی چرا کار صورت نمیگیره و او طرف میبینیم که از وزارت تحصیلات عالی که بیشترین محصلین اکثرا انگیزه و مورال نیروهای امنیتی ده اینی میجه هفته است که ما باید دوشادوش نیروهای امنیتی ما در بخش ملکی 8.5 میلیون ما شاگرد میگه داریم وزارت معارف میگه یا 8 میلیون 8 میلیون شاگرد اگر روزانه اطلاعات دقیق به معلمین خود بده و به رهبری خود شما فکر میکنید که من گزاری بتونه در دورترین نقطه افغانستان من کنار جاده را بگذاره اگر چه از موضوع خارج نشه یک مشکل دمی احسایان میگن که وجود داره وزارت معارف میگه 8.5 میلیون یا کم زیاد ما شاگرد داریم هر شاگرد اگر یک پدر و مادر شما محاسبه کنید تقریبا 20 چند میلیون ای شد وزارت صحت عام میگه که ما 6 میلیون طفل واکسین کردیم زیر سن 5 سال یک مادر و پدر رو اگر محاسبه کنید نفوس افغانستان از 100 میلیون میگذره اما اینجا احسایان نشان میده یا اینا میگن که 30 میلیون نفوس است همین هم یک مشکل است که هنوز بررسی نشده به موضوعات دیگه ان شاء الله برمیگردم خاله قهرمان که وضعیت په دې ډول باندې ویچه اسکر ته توجه نکی د اسکر کورنۍ ته توجه نکی او بل خوانه مونږ شوار هم ورکو چې امنیتی مسولیتونه مونږ په غاړه باندې اخلو انتخابات او امنیت مونږ ساتو او روس 2014 کال څخه افغانستان هم مونږ ساتو په دې ډول باندې کې دې شي چې دا بار تر منځله ورسیږي پلن دو الفاظ که بودی سوال جواب در کم چه نه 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 دا درواغ دی پرار دی خطای استل دی طول درواغ دی رازم مشتی امیشه پر مدیریت بحث که و دا ورور تماس چونی وی چه مدیریت تکره دی زما بحث پر جنرالم ندی زما بحث پر ضابطم ندی کلی و کماندان دا کلی وردو تکره کماندان جوری دایسی چه دی پر رئیس ارکان تاثیر ولری اگه تا در مجازات و در مکافات تور کول توان ولری رئیس ارکان چه وقت ما پا کیده ایش پر کماندانی کندکی ولری دل تا مکربان سم در طولی تر ستی پوری سامدار معلوم دی یو رز یو زای او پا در وزارت دیپا پا چوکات که منصبدار زای خالی او نو ما تلیفون وکی لوی درسی است ما لوی درسی است پلانه سره دیر تکره منصبدار دی دیر وقت سر پیشنم دا که چیری پلانی دایی که دایی ماتوی چه کارمان صاحب دا زایی پا سامیه که دا زارگانو دایی دی زایی تا پشتون نسی رات لایی وست نو کستی مدیریت پا
په دغه چوکاټ کې عیار وي. دا موږ چې پر مدیریت انتقاد لرو، ادب د شخص سره نه دی چې اوس نو دلته قمندان کلي اردو ناکاره دی. جنرال زلمی زما دوست دی، زه یې پېژنم، ولې جنرال زلمی څه وخت ما پاک دی چې دی پر خپل پرسونل باندې صلاحیت ورکول شي، واک ورکول شي؟ ولې دی د رئیس ارکان سره بیا بل څوک دی چې رئیس ارکان حمایه کوي، بل سړی دی چې ټولې مشر حمایه کوي؟ دغه دی چې دلته مدیریت د سهم په شکل ایجاد شوی دی. دلته په اصطلاح باندې هغه څوک چې وړتیا لري چې باید درست کنډک رابري کړي، بد کار وکړي باید سزا ورکړي، ښه کار باید وکړي مکافات ورکړي، دلته د مدیریت ګډوډي ده. دوهم اړخ اوس ګوري، اردو. اردو اصلا د دوو کلمو څخه جوړیږي، انساني نیرو، تخنیک. تخنیک یوازې بې انسانه هیڅ شی نه دی، انسان بې تخنیک هیڅ شی نه دی. لکه انسان چې موږ ضرورت لرو د شپخانو د پاره، په هر کټه کې، په هر کنده کې، ډاکټر د پاره، د زخمی د پاره، چې دا انسان باید جوړ پاتې شي، په عین شکل د تخنیک د پاره تی ضرورت لري. دا اوس ته چې په هیڅ کټه کې ورکشاپ نه لري، په هیڅ کټه کې تاسو اته په ډیرو ځایونو کې د مبلین د تبدیلیدلو امکانات نشته. څه به چیرې دای چې ته ګیربکس تبدیل کړي، څه به چیرې دای چې ته انجن تبدیل کړي؟ اوس ته فکر وکړي که د انسان په څنګ کې ته ډاکټر ونه لرې، آیا هغه انسان کرامت کېدای شي؟ نه ښایي. اوس مو په عین شکل باندې چې د تخنیک په څنګ کې دغسې تدبیر، دا یو نمونه ده، ما تاسو ته مثال ووایي. په قطعاتو کې به تا نه یې لیدلی چې تخنیک په لوجستیک پورې تړل کېږي. دا اوس ګوري، پر زجات د وزارت دفاع په چوکاټ کې ټول پر زجات چې دوی ته توجه شوي د سامې په شکل باندې پلاني غونډ ته دوغه نه، پلاني لیوا ته دومره. آیا تاسو فکر وکړئ پر زجات خلک د سامې په شکل بیشي که د ضرورت له مخې؟ په کوم ځای کې چې شته ضرورت وي، اوس په یو ځای کې به لسو کسټو ته ضرورت وي، هلته به تا په سامې کې د ته درې لېږلي، نو خو اوه موټره دې غیر فعال وګرځول. اصلا د شروع څخه تر پایه پورې کږه ده. مدیریت پر استعداد، مدیریت پر توانمندی، مدیریت پر باور. قرار است دغه مسائل یا شکایتونه چې په امنیتي ځواکونو په منځ کې کیږي، فکر کوي چې پاس مقامات دې مسائل نه خبرې دي. مثال په ډول یو عسکر دی ویل کیږي چې په یو لیرې پرته سیمه کې یا په ولایت کې ټپي کیږي، دغه لپاره درمل نیوي چې هغه استفاده کی، یا رخصتی پوره شوی په میاشتو میاشتو انتظار باسي، رخصتی نه ورکول کیږي. اما په څنګه کې ځینی کسان چې دلته په وزارتونو کې دي، دا د خلکو شکایت دی، مستند شکایت دی چې خلک کوي، چې حتی جنرالۍ پورې سار زی خپل موټر تیل نه ډکې، ماسپخین دازي هغه په خپل محمود خان کې بل ځای کې په تیل فروش باندې خرڅي، یو په هغه حالت کې، بل په دې حالت کې. فکر کوي دا پاس مقامات به دې موضوعات نه خبر وي، خبر نه خبر دي کده بل چا د لارې خبر نه کني، خبر داس ما خورکی د لارې سپرت پرته می د شهید په باره کې باس کړی دی، د زخمی په باره کې باس کړی دی. یقین وکي مړی پراته د ازموش په علمن کې په کندار کې، ماته د جلال آباد خلک زنګ وی چې کارمان صاحب دوه نفر ازموش بچان الته په اردو کې سایما زنګ مړی نه انتقالي جره په وخت سره زنګ می ولې دی لوی درسته د وخت کمانډانټ په کارمان صاحب ترانسپورټي تیاران له لوبڅ شو کو دا چې زه ناری وم چې د دغه سوربریتو په څنګ کې د دې دغه حال دی. تر اوسه پورې خو د تیلو ټانکۍ پردي خلک ورډکوي، کاروانه او دیګ پلانۍ سړی ور جوړوي. تا خپل ستا د دفاع وزیر ولیدی بسم الله خان چې پارلمان ته ودرېدی، چې حتی دا خپل ضاپ یې دومره ثابت وشووی چې زما سره دغه توان نشته چې ماته یو څوک ډالر راکړي. زه دغه مدیریت نه لرم چې په بازار کې ډوډۍ پرانیسم یا تیل پرانیسم. وخت کې چې یو نظام، یو امنیتي نهاد دومره بې وسه وي چې حتی د دغه کار دپاره مدیریت نه لري چې ډالر نقد په لاس ورکړي او دی ولاړ شي د ځان دپاره شی رانیسي، نو ته بیا څنګه په دې باندې دا نیت تړې، املا په تړې چې دی بیا سبا د دې دپاره ډالر پیدا کړي، د دې دپاره بیا د ډوډۍ غم یې پسې خوري، دې ته بیا د مهماتو غم پسې خوري. دلته په کټ هر سړی در دغه معینې مرحلې ناست دی، ورځ غنیمت بولي، شپه غنیمت بولي، چې غولک ته څومره ور اچولی شي. دغه وطن ته متعهد تعود نشته قربان مسلم. د دغه رئیس صاحب جمهور څخه راشلو، ولې موږ پر رئیس صاحب جمهور نقد ډېر کوو؟ رئیس صاحب جمهور و چې دغه ضعیف مدیریت ته د سام په شکل لاره خلاصه کړل. نن به په اصطلاح باندې که د ده په څنګ کې ښه قوي وزیر دفاع وای، د ده په څنګ کې ښه وزیر داخله وای، زه تا ته وایم 200 زره ستا اردو. رئیس جمهور په خپله څومره قوي مدیر دی ستاسو په نظر؟
آفرین خو به سر خړی سوال قربان زکه الله سر قومندان رئیس جمهور دی کې او سربازم وجل کیږي تلفات هم ډیریږي مسولیت رئیس جمهور ته ځي تر څنګ رئیس جمهور دی الله سر قومندان هم دی الله سر قومندان ما درته ویل کچيري واکن دی د خپل خلکو په وینو خو به دی په مرګ خو به دی دل وسړی تا به ورځ د استاپ مطبوعاتو کې لیدلی وای چې د یو شهید کور دروازه ورته کول سوی وای چې وزیر صاحب جنرال صاحب قومندان ورغلی وای چې واخد دغه کور کې واخد دغه شارک دستی د پاره اساسي پختون هم دا چې چیته چې زمکه غصب شو وای چې مقامات غصب کړی ما د اسکر لپاره یو د سوز مکه نشته چې څوک وای ابل ورځ یو ځین ناس هم شوت می وای ما ورتل دوه لکه وردو د یو نیم لکه پولیس دی در نیم لکه پنځو زره ما امنیت دی څلور لکه چې سړی لس لس چې بل هیڅ مدرک ونه لرم چې لس لس ډالر ځین راو ګرځي څلور لکه ضرب لس دا څلويش لکه ډالر کیږي چې په دغه نوی کابل کې بس سبا مازیګر ورته ویل دغه وزیر داخله ته مال ورسه قربان دي سم دغه عسكر اوس 1500 په تیرو کې سر په جوړ یو کې په ډوډۍ کې سر په جوړ یو کې ورسه کړی صاحب ته سر ته دغه نه غلو وطنونه چرکر زبد د نوی کابل راک نقشه چې زه د منصبدارانو کورونه شروع کوم زه د دې د کور هله ورجوندې کوم د کور مخته د کلینیک هله ورجوندې کوم دا خدای ویل د دې لپاره نه دي ناس چې د دې ملت په غم کې وځي دوی غوټي رسولي د بل ځای کور جوړ کړی هر سړی خپل غوټه راځول کني نو ولې په لاس د خدای دا خو سړی وروندي وساول دازي چې ناره وم نیمه اعصاب خراب دي نیمه په اصطلاح باندې مغز خراب دي زه په سترګو وینم چې ته د یوې ورځې لپاره تدبیر نه لري دا اوس ساده دغه مې زما زده ته وای موږ څلور لکه کاسه مصالح کوه دا په اسکری لاس باندې یو څلور شل د کلاشنکوف مرمۍ برخه جمع خانه د ورځې زموږ ضرورت دی څلور لکه زر بیا څلور شل د 30 میلیونه د کلاشنکوف مرمۍ لري دی د خدای وو دی د قران وو چې دی په ګرم مملکت کې 30 میلیونه لري وخت چې دی ورځ لپاره تدبیر نه لري او دلته ولاړې د دنیا سره موږ اول ته زه خلک وینم چې پاکستان ډیر بد پروګرامونه لري خلکو موږ ډیر بد خواته روان یو وسم سره وخت دی کار صاحب جمهور د خدای بیریش او لشت د خدای بیریش دا زما आवाज دی ودته چې وسره په دغه غزه په دغه مدیریت په دغه انګیزه په لیلا محمد رسول الله کې یو سات لا دی پاکه ولی کچيري لږ تکان وخرو ډیر خلک یو ټول لاس په لاسو دا کور نه راسه جبلی خواته ولی که په دغه شکل باندې ولکه اوس باور وکي ملت ته تی په دې پوسی چې زموږ براتون کې خرابې تر دغه به خرابې لکه دا وچکار منکو ما خغل زازه دغه وضعیت یا دغه جګړې ته په کتو سره چې مخکې تاسو اشاره وکړو بهتر باندې پیږي چې چریکی جګړه ده په دغه چریکی جګړه کې د حکومت تګلار په نظامی لحاظ شتون لري چې د تلفاتو مخه ونیسي او چې یعنی ډیر زیات تلفات ورنکړي امنیتي ځواکونه بله اول خو په څنګ دی چې باید موږ تاسو اردو او مسلق او امنیتي ارګانونه باید مسلکی او مجهز باید ووسی او په څنګه کې دوی د خاص ډیسپلین او د نظامی ډیسپلین نه باید برخوردار اوسي چې متاسفانه نشته موږ په وخت کې نه چا سګرټ څکولې شول او چرس څکي او نن سرباز چرس څکي نن افسر چرس څکي د قومندان په مخ کې څکي سرباز قومندان ته زنګ غکې چې قومندان انځ بیا د مخ خپل ګورو په دغه ډیسپلین باندې مونږ هیڅ نشو کولای په اردو کې خصوصا په اردو کې امنیتي یو ارګانو کې او په څنګ دي کې د خلکو حمایت د اردو نه د امنیتي قوا د ارګانو نه د ولس حمایت چې متاسفانه د نشته د ډیر رول لري مثلا یو په کلی او خار یا کوم هغه کې من کې خود لکی کچې ته ولس دی حکومت دولت نه یعنی مطمئن اوسی او ایمان او عقیده بولري نو زه فکر کوم چې دا مسائل به ډیر زیات رول لري تاسو په فکر وکړئ په یو فرد وانت عادي د دغه شخص کز فکر وکم مونږ دولت په کول کې وایو مونږ رئیس به جمهور ته نشویل چې تر دا دای دا لوی مسول دی لوی مسول دا مسولیت لري د انتقاد وردا انتقاد باید وشي د چې ځان ته د ټکان نو ورکی الهتون د وای چې زه مجبور یم زه فشار لاندې یم او زه مونږ راته دا زه د څومره مثلا رئیس جمهور ته فشار لاندې دی پیو میاش کې دریس او امنیتی کسان یا سربازان وجل کیږي د بیا هغه فشار ته متوجه دی دا د خو کډ رقم دوام وکي په دغه شکل چې دوام وکي دغه تلفا ګوري
استخبارات دنیا د مونږ هر ذره ذره حرکتونه مونږ سنجیدوي. دغه ولس ته عادي فکر 2014 کال د ولس ته عادي فکر مکوي چې هم ولس ویدی کنه چې مونږ ته د څوک راشي د وطن د جوړ کی او هم چارواکي دومره بے تفاوتي. 2014 کال عادي کال د افغانانو لپاره نه دی او نه د دغه خلکو لپاره دی. په رئیس جمهور رښتونی په دغه کې ملامت دی ځکه چې د سرقومندان د اعلی ده او دی مسؤول دی. ما رئیس جمهور یو وارې ونه لیدو چې په دغه ټول د 12 کالو کې دغه امنیتي ارګانونه د قضایا قواه دا راغوښتي او دغه میز ورته ولي وي چې جنرال د میز لاندې ننوځي. موږ ته داسې رئیس جمهور ضرورت دی. رئیس جمهور چې خپله ژړاوي کوي، رئیس جمهور چې کراچیوان هم ژړا کوي، رئیس جمهور هم ژړا کوي، مکمله زموږ دولت د تخیمیانې قضایه قوه ډېره په عرض د معذرت سه زموږ مقننه قوه او زموږ د اجرایه قوه دغه ټول د مشکلاتو نه ډک دي. دا ټول دغه صرف یوه لاره لري دا که ما ورولیم زه څه نشم کولی که بل څوک یې ورولیم څه نشم دا چې تر څو دا سیستم څوک د منځه وړلی شي چا څوک تغییر ورکولی شي ولس یې تغییر ورکولی شي نه امریکا یې کولی شي نه پنجاب یې کولی شي هیڅوک ولس یې کولی شي ولس ته خلک د په ولس کې د کار وکړي ولس ته راویښ کړي ولس ته د یو برکت ورکړي ولس ته د یو عقیده ورکړي ولس واقعا نابوده ده ولس نابودۍ سه مخامخ ده زموږ وطن د نابودۍ او د بدبختۍ سه مخامخ ده. موږ ډېر عادي فکر دغه مسایلو ته ونه کړو. همدا اوس په وزارتو کې دوی دغه د بهتره معلومه ده په پارلمان کې د نظارت کوي معاشونه د خلکو کمیږي د ځای د وظایفو کمیږي هغه کوم معاشونه چې دوی ته مثال اضافه ورکول یا کوم پروسه یا کوم موسسه ورکول هغه لري شوي دي. بله یعنی دا په عادي په امیز باندې دا نشي کېدای چې دغه مشکل من کوم ډیره من کوم آقای نجرابی وخت کم از جنبندی میکنیم بودجې سال 1390 که به ولشترګه راجع شده چقدر پول افغانی به خاطر فامیل بازماندگان اساکری که در صفوف ارگانهای امنیتی ملی کشته شدن در نظر گرفته شده چیز در نظر گرفته شده؟ شما در جریان هستید که چند روز قبل بودجه ملی سال 1392 و مجلس را شد که دوباره به اساس نقطه نظراتی که نماینده های مردم افغانستان در ولسی جرگه داشتن رد شده و امروز هم بحث ها جریان داشت. امیدوار هستم که فردا وزارت مالیه بتانه که وکلای محترم در رابطه به نقطه نظراتشون چه در مورد سربازان اردوی ملی یا در مجموع نیروهای امنیتی افغانستان و در موارد دیگه قناعتشان حاصل بکنه تا این بودجه چون سال کاری به پایان میرسه. از طرف دیگه هم وقت رخصتی وکلا هم سر از فردا شروع شده اما به اساس هزی که بودجه ملی زیر بحث است اصولا باید به تعطیلات زمستانی هم نرن. اما آنچه خیلی مهم است چند روز قبل شما در جریان هستی که قانون شهدا و معلولین یعنی امتیازات شهدا و معلولین توسط وکلای محترم یک سلسله امتیازات مد نظر گرفته شده بود که به جزئیاتش نمیریم. متاسفانه از طرف دولت افغانستان در رأس رئیس جمهور افغانستان رد گردید که خوشبختانه با دو سلسله کلی اعضا با بیشتر از دو سلسله کلی اعضا دوباره مورد تصویب قرار گرفت که بهانه ایشون همیشه همی بود که گویا ما بودجه در اختیار نداریم که به بازمانده شهدا و معلولین و مجروحین حوادث چه در بخش امنیتی و بخش‌های دیگه ما برای دنو بتیم. بنان یک نوید گفتم میتونیم باشه برای آن از سربازان ما یا افسران ما که در صفوف اردوی ملی یا بازمانده‌های شهدا هستند ما این قانون تصویب کردیم. خوشبختانه به دو ثلث کلی اعضا بدون از اینکه ضرورت به توشیح رئیس جمهور باشه. ولی آنچه امتیازات دیگه ای که ضرورت است با در نظر داشت ضروریات زمانی و مکانی و با در نظر داشت بودجه ای که ما در اختیار داریم که سوالات زیادی توسط وکلای محترم در این رابطه مطرح شده که به عوض از اینکه دولت افغانستان تمام موارد که در رابطه با مصارف بودجوی هست چه در بخش های شهدا و معلولین است در بخش های اردوی ملی و یا نیروهای امنیتی افغانستان است یا در بخش های بازسازی صورت میگیره تمامش را باید مد نظر بگیرند با در نظر داشت توازن از لحاظ انکشافی و از لحاظ تشکر مختلف باید این مد نظر گرفته. امیدوار هستیم که تشکر. فردا اگر مورد بس قرار بگیره وضعیت هم دیده روان میشه سرباز تا توجه نکیگی او مدیریت ته توجه نکیگی تلفات هم دیریگی فکر نکنم چې داسې وخت براشي چې ټول ټوپک کېدی او ورته ووایي چې تاسو پرېږدی دا نظام شاپور جانه زه به تاسو ته لنډ خلاص په یوه کلمه کې ووایم.
یو سړی چې ستا مدیر وي چې دان تا کور کوي چې یو کور دوه کوره لس کوره جوړ کړي، هغه باډیګار چې د ده په دروازه کې ولاړ دی د ده په خاطر سر ورکوي چې انتیاري راشي غېږ پر راګرځوي، که په دا ټول افغانستان کې یوه مدیر خپل باډیګار ته کور جوړ کړی وو نو د دغسې خلکو سره رښتیا هم دغه هیله ولره چې دا وطن هم جوړوي. یو سړی چې دومره بې انګیزې وي چې لس کوره ځان ته جوړوي، هغه څوک چې پر ده ځان وژني هغه ته لا دا چانس نه ورکوي. نو د دغه خلکو سه بیا دغه هیله لرل چې دوی به تاسې ته هر څه جوړ کړي غلطه ده، غلطه ده، غلطه ده، په دوی کې دغه توانمندي وجود نه لري. و ځکه دا ادا کوم، ما که باډیګار ته نه دی جوړ کړی ځان ته مې نه دی جوړ کړی، ولې کاشکې په دغه مدیریت په دغه مدیریت کې دغه احساس قهرمان صاحب په لنډه توګه که ځواب راکړئ، فکر کوئ چې دغه مدیران چې ستاسو په باور اوسي دوی دا پروسه فقط تر 2014 کال پورې زغلی نو هغه نه وروسته چاته کېږي؟ دوی وایي چې زموږ په غرض نشته. انډیواله، دوی په سبا مازیګر هم غرض نه لري، که دوی غرض په درلودی په دغه پسرلي کې دوی ولاړ دي و دغه لوبې ته، نو دوی خو باید په دغه درې میاشت کې ډېر کوچنی دي، د یو پرکې دپاره حتی آمادګي نه ممکنه نه ده چې تر څو ډېر جدوجهد ونه کړي چې یو پرکه ته په هغه اساسي ډول باندې د جنګ دپاره آماده کړي. نو زه چې دا د دوی ګزو بر ته ګورم، دا د دوی بې انګیزتوب و بې پروګرامۍ ته ګورم، دوی موږ پر خدای سپارلی دی تر هغه وخته پر موږ دوی وخت تېروي، ځان ته وخت کمایي کوي، غولکانو ته کې لږ ورولوېدې که ډېرې، چې زه ورته خبرېږو انډیواله، یو به نه وي ما و تا و دغه ملت به په دې وینو کې سره پاتې یو. نو هر څوک چې راکې سپور و، که همسایګان راکې سپاره وه، که پردي راکې سپاره وه، دوی فقط زموږ د دغسې لازې د انتظار او د تماشا په هیله. ډېره مننه کوم په لنډه توګه باندې چې وخت پوره دی. ولس ته باید مدیریت ورته واضح شي، مدیریت که تش کرزه وي زه فکر کوم پر راس کې خو ماغه یادی ځکه ټول نظام مدیریت سیستم پسې ده. سیستم د چا نه جوړ شوی دی؟ زه واضح پوسکنده وایم، خپل ولس ته وایم، سیستم د دغه جهادي تنظیمونه چې په څا په رهبرانی په سر کې ولاړ دي، اندغه مشرانی د دغه سیستم جوړ کړی دی. خلکو خو رای ولسمشر ته ورکړی دی. ګوري ګوري نه اندغه چا رای ولسمشر ته، خو چا زه فکر کوم چې داسې اصلي ولسی رای خو بنی د خو بیا ګل خاطر نه دی. زه فقط ولس د پوه شي چې ولس عادي قمندان نه ده، ولس عادي قمندان د قطعې نه ده، ولس د پوه شي سیستم دغه خلک دي. دا خلک وایي چې مونږ په هیڅ شکل په هیڅ عنوان مون نه چاته قدرت خوشی کولو شو نه چاو چاته چوکی ورکو. سیستم وای چې مونږ سابقه د اردو خلک، سابقه د هغه خلک مونږ په نظام ته نشو راوستلی، او چې رای ولو یا به ماوینی یا به رئیسی، هیڅ وخت هغه نشي کېدی چې رهبری په هغه کې هغه وي. دا یعنی دا ډېر مجبوریت بوي، ډېر زیات مجبوریت بوي. وخت پوره وخت خبر هست کم از ما فکر میکنم که آنچه که دوست ما اشاره کردن، کسی که در رأس مدیریت دولت افغانستان است مسئول است که کابینه خود باید تشکیل بکنه. بالکل مسئولی او باید با در نظر زورش هم نمیکشه، اگر با در نظر داشت استفاده شرایط زمانی افغانستان باید دقیقا متوجه باشه، شایسته سالاری شعار میده، ترکیب ملی را درست میکنه، قانون هم گفته اجازه فرمایید سوق اداره درست، سرقمندان اعلی نداشته باشه، صلاحیت لازم با وزرای کابینه نته، تجهیزات لازم، نیروی انسانی، مدیریت کارا، تعلیم و تربیت، هماهنگی در درون کابینه و هماهنگی با جامعه جهانی که امسال ما 3 میلیارد دلار بودجه سال 1391 که نماها بود ائتلاف بین‌المللی به ما داده، بنان چطور در تقابل سیاست قرار داره که از یک طرف که واقعا سیاست تقابل داری، پس این کمک ما نمیتونیم سال آینده بعد از بریم بنان احتمال چه میره که کل مردم افغانستان میفهمه، ولی اونجوری که دوست ما اشاره کردن مربوط خودشان میشه. ما این رد میکنیم، سیستم سازی فقط مربوط شخص اول مملکت است نه مربوط رهبران جهادی. یواد یک زما رئیس جمهور پیاد دی دی کماندان د جبهه سره پر څنګ ناسوم ګرم جنگ د شپې پر دوی بجې زنګ ورته وای دنځه باندې که رئیس جمهور ګوشي واخل ول امر وکي نجيب صاحب خدمت کړي منظور ما غره رئیس جمهور مال خبر څه بیا دا وای زرا زما ګور زرا زم دیته و ست ځان مرکه یو کماندان د پرکیچ پیدا کوي نه پاس پدې وخې چې وزیر خو څه کوي کرزی صاحب سره خو وزیر په میاشت ولا کې وویني دا نو څه کوي چې دی هر ګړی خپل ملت وشماري او د دوی دردونه واوري. خدای دې وبخښي څنګه کوي. ډیره مننه کوم ستاسو ټول چې په دې باس کې ګډون وکړو. مو دا ستاسو لیدونکو نه مننه کوم چې تر دې دا زموږ ملتیا وکړه. تر بیا د خدای په امان.